سلام او مینا قدرمنو نازولو او ډیرو خوږو ملګرو، امید لرم چې ټول بروغ جوړ یاستئ. دوستانو، د ویډیو شروع کیدونه مخکې زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ. د نقیب مسید پلار د زوی په مقدمه کې د انصاف ارمان ګورته یوړو. د نقیب مسید پلار د تیرو څو میاشتو راهیسې په پینډۍ کې په یو فوزي روغتون یعنی هسپتال کې داخلو او علاج یې روانو. د محمد خان زوی فرید الله وی او ای ډیو ته وویل چې هغه په ابوظبي کې دی او ورور یې ورته وویل چې پلار یې وفات شوی دی. د نقیب الله محسود د پلار په مړینه په ټولنیزو رسنیو د افسوس څرګندونه شوې او د هغه مړینې ته یې د انصاف په ارمان ګورته د تللو ویلي دي. په ټولنیزو رسنیو یو کس لیکلی دی چې د نقیب الله محسود پلار په حق ورسېدو، خو د بده مرغه د هغه د زوی وژونکی راو انوار خوشې شوی دی او هغه یعنی محمد خان د زوی د پاره انصاف ترلاسه نه کړو. محمد خان د زوی نقیب مسید د وژنې تور په پخواني پولیس افسر راو انوار باندې لګولی دی. نقیب مسید چې یو کال وړاندې د پاکستان په کراچۍ ښار کې په یو پولیس مقابله کې سره د دریو کسانو وژل شوی دی. د کراچۍ د ملیر ضلع د هغه وخت پولیس افسر راو انوار په مشرۍ دغه مقابله شوې وه او بیا د پولیسو خپلې پلټنیزې کمیټې دغې مقابلې ته جالي ویلي وو. د محمد خان په دعوه باندې په راو انوار او هغه سره په 25 پولیسو باندې د دغه مقابلې مقدمه د کراچۍ د ترهګرۍ او های کورټ په عدالتونو کې روانه ده. محمد خان نږدې لس ورځې وړاندې ویلي وو چې په ضمانت خوشې شوی راو انوار دې ونیول شي چې د هغه په ضد په عدالت کې ګواهي وشي، ځکه چې هغه ګواهانو ته دړکې او خبرداریانې ورکوي. د نقیب مسید د پلار د وکیلانو په وینا په یاده مقدمه کې د راو انوار په ګډون 15 تنه په ضمانت د جیل څخه بهر دي، 14 کسان بندیوان، 8 تنه مفروران دي. محمد خان څو میاشتې مخکې وی او ای ډیو سره په یو مرکه کې ویلي وو چې د راو انوار پر ضد د هغه د وژل شوي زوی نقیب مسید په اړوند کومه مقدمه د کراچۍ په عدالتونو کې روانه ده، هغه د خیبر پښتونخوا ته راوړل شي. هغه تور لګولی وو چې په کراچۍ کې ورته د سر ګواښونه کېږي او بل دا چې هغه د کراچۍ پورې د تلو او هلته په عدالتونو کې د مقدمې کولو پیسې نه لري. محمد خان ویلي وو چې د پاکستان عدالتونو او پوس هغه ته د پوره انصاف ورکولو وعده کړې وه او هغه به ویل د زوی په سر به کله هم سودا ونه کړم. مننه کوم دوستانو چې ویډیو مو را سره تر اخیره او کتله. له نورو همدغه سي معلوماتي او په زړه پورې ویډیوګانو لپاره در سره زموږ چینل پښتو پوسټ خامخا سبسکرایب کړئ چې تاسو ته زموږ د هرې نوې راتلونکي ویډیو خبر درکړل شي. ډیره مننه.